آیا کونډم استعمالول حلال دي او که حرام؟ دوستانو نن مو یو ډیره په زړه پورې او ضروري موضوع تاسو ته راوړي. امید ده چې ویډیو تر اخیر را سره وګورئ. او که تاسو زموږ په چینل نوي یاستئ او یا هم زموږ د چینل ویډیو په اول ځل ګورئ، نو له تاسو څخه یوه وړه هیله او خواست دی چې پښتون ټایم چینل خامخا سبسکرایب کړئ. دوستانو، د کونډم استعمال عموما خلک د دې په خاطر کوي چې د بچو په زیږولو کې وقفه راشي. که د اسلام په رڼا کې ورته وکتل شي چې د کونډم استعمال حرام دی او که حلال، لومړی باید دا وکتل شي چې د بچو په راوړلو کې وقفه د څه په خاطر کوي. دوستانو، بعضې وخت کیدای شي د یو چا ښځه بیماره وي او هغه نشي کولی چې سمدستي بل بچی پیدا کړي، او یا هم د چا جوړه بچه هم پیدا شوي وي او نشي کولی چې وی ساتي. نو په داسې حالاتونو کې د اسلام مبارک دین موږ ته د بچو ترمنځ د وقفې کولو اجازه راکوي، لیکن په غیر ضروري طور د بچو ترمنځ وقفه کول د اسلام مبارک دین دا کار هیڅکله نه خوښوي. او که څوک د دې په خاطر د بچو ترمنځ وقفه کوي او یا هم نور بچی راوړل ودروي چې زما خو غریبي ده، زه به د بچو ساتنه څنګه کوم، د هغوی فیسونه، خرچ، خوراک او نور ضروري اشیا به یې څنګه پوره کوم، دا په اسلام کې په څلور مذهبه اتفاق شوی دی چې بالکل حرام او ګناه ده. او د دې په اړه د ټولې نړۍ مفتیانو په شریکه په اجلاس کې دا فتوا جاری کړې ده چې که څوک د دې په خاطر د بچو ترمنځ وقفه کوي چې زما غریبي ده، د بچو خرچ، خوراک او همداسې نور ضروري اشیا به پوره نشم کړی، نو په دې نیت باندې وقفه کول بالکل حرام ګرځولې ده او دا یوه لویه ګناه، ګناهی کبیره ده. دوستانو، دا وه زموږ نننۍ ویډیو. که د ویډیو په اړه څه ویل لرئ نو له موږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.